اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. شپاړس سوه اتلسم نمبر حدیث مبارک دی. 1618 نمبر. غلط خبره کې ها کې ها ملاول دا منافقت ته وي. مخکې خبره کوي او خبره غلطه ده او زه ورسره پکې ول تاوم که نه او ها کې ها ملاوم چاو دا منافقت ته. وعن ابن عمر رضی الله تعالی عنهما د حضرت عمر رضی الله عنه زوی دی، په خپلم جلیل القدر صحابي دی، دا زویم جلیل القدر صحابي دی. و ابن عمر مشهور دی، خپل نوم عبد الله دی، مفتیانو صحابه کرامو کې دی. الله پاک دی پلار زوی دواړو ناراضي شي، الله پاک دی د خپل ځان ناراضي کی، الله پاک دی زما او ستا او د ټول امت د طرفه بهترینی بدلی ورکړي. عبد الله ابن عمر رضی الله عنه فرمای ان ناسا قالوا له سخلقوا. نو د دې صحابو کې د دې مفتی عبد الله بن عمر رضی الله عنه نه پوښتنه وکړه، د دې مخکې دا خبره وکړه، دا کسانو د عبد الله بن عمر رضی الله عنه مخکې دا خبره وکړه، انا ندخل على سلاطیننا، مونږه خپل بادشاهانو حکمرانانو لور شو کنه چای سره کله کینو پاسو اغي لورزو، فنقول لهم بخلاف ما نتكلم اذا خرجنا من عندهم. نو مونږه دوی ته د هغې خبرې الټ خبرې بیا کوو چې مونږه کله د دوی نه بهر ته روزو کوو، یعنې چې کله مونږه د خپلو بادشاهانو نه بهر یو، د هغې په دفتر کې او په دربار کې نه یو، نو مونږ یو څه وایو، خو چې کله هغې سره کینو نو بیا د هغې په ها کې ها ملاوو او ورته کوو که غلطه مخته. قال ابن عمر رضی الله تعالی عنهما، عبد الله بن عمر رضی الله عنهما دې سړو ته وویل كنا نعد هذا نفاقا، دا خو به مونږه منافقت حسابولو او شمارلو على عهد رسول الله صلی الله تعالی علیه وسلم، د نبی پاک صلی الله علیه وسلم په مبارکه زمانه کې، د نبی علیہ السلام په مبارکه زمانه کې خو به دا مونږه منافقت حسابولو، دې ته خو به مونږه منافقت او نفاق ویلو. څوک د چا مخ کې چې کله حاضر یو شان خبرې کوي او چې کله په شیشه وي نو بیا بل شان خبرې کوي. دا حدیث مخکې یو ځل تیر شوی دی په بابو ذی الوجهین کې. هغه کس چې دوه مخیزي، یو سره په یو مخ ملاویږي او بل سره په بل مخ ملاویږي. دا حدیث امام بخاری رحمه الله روایت کړی دی. او زمونږه موضوع خو د ریا روانه ده. ریا نه ده عمل د چا د ښودنې د وجې نه کول یا پرېښول، دا کبیره ګناه ده، وړوکی شرک ورته وایي، شرک اصغر، او لویه ګناه ده. نو دلته کې دا حدیث خو دی کې خو د ریا خبره رانه لوي. نو وایي شارحین د حدیث د دې وجه دا بیانوي چې د حکمرانانو خوشامدې کول، د هغې چاپلوسي کول، حکمرانانو د سردارانو خلکو خوشامدې کول، د هغې چاپلوسي کول، دا په منافقت کې شمارلی کېږي. او د هغې په خوشامد او چاپلوسۍ کې دروغ ویل دا په منافقت کې حسابېږي، لویه ګناه ده. ځکه چې د دې عمل په وجه باندې بیا حکمران ته صحیح حالات نه معلومیږي. او د اخلاص تقاضا خدا ده، اخلاص دا دی چې د حکمران مخکې صحیح خبرې وشي چې هغه بیا د رعایه او صحیح خدمت وکړلی شي، په دوکه کې پاتې نه شي. د اوس وخت کې خو د حکمرانانو حالات څه بل شانتي دي. دا خو د پخواني وخت خبره وه چې عام کس به هم د حکمران دربار ته تللی شي. اوس خو عام کس نه شي تللی، په هغه سړک هم نه شي تللی چې په کوم سړک باندې حکمران یو ساعت لازې له را رواني کتلی شي. نو حکمرانانو ته د عوامو حالات بیا څوک بیانوي؟ دې سره چې دا ګیر چاپېره کوم وزیران مشیران، نو بس هغې خو ورته وایي هغه سرکاري خبرې که نه وایي سب اچھا ہے. دلته ملکونه تباه کېږي، قومونه تباه کېږي، ګیر دي، او هغې وله رپورټ ورکوي به ډېر څه دي، ښه روان دي، ها کې ورسره ها ملاوي. نو حکمران سره خو څه د غیب علم نه دی چې زما عوام په کوم حال کې دي. نو دا چې دې سره بیا دا کوم خبر رساں ایجنسیانې دي خبر حکمران ته رسوي، دا د هغې ډیوټي ده چې صحیح خبره ورته وکړي. الله پاک دې زموږ او ستاسو په حال رحم وکړي. یا اوس دا د خبرونو چې کوم چینلونه دي نو هغه هم که چېرته صحیح خبر ورته وکړي، ورته ورسوي، نو بیا به هم پرې اقدام وکړي، صحیح اقدام به وکړي که خدای نه یېرېدو والا بادشاهي. یو حکمران دغه شانتې دی، بل چې ورته کوم کس د عوامو حالات وررسوي هغه دغه شانتې دی. نو بیا اخلاص دا و چې د حکمران مخکې صحیح حل ویلی شي چې هغه د رعایه صحیح خدمت وکړي. او ریا خو د اخلاص سره ضد دی. نو په دې وجه د اخلاص دا تقاضا دی حدیث کې بیان کا
مونږ او تاسو په خصوص وکړو کوم او تاسو په خپل ځان نظر واچولو یقین دی چې دا خو په مونږ کې مشته غواړي یو سړي سره چې کله حاضر یو نو بیا ډېرې مدي وایو او چې لږ دې خوا شو کنه نو بیا څه وایو بیا خو مونږ او تاسو ته ځان معلومه دا ګناه ده دا کبیره ګناه ده الله پاک دې مونږ وساتي یا ارحم الراحمین صلی الله